د افغانستان د ملي نسل کار عبدالله محب وای طالبان د سولې نیت نه لري او لا هم د یوې ورانکار ډلې په توګه فعالیت کوي. د محب په خبره حکومت د سولې خبرو د بریا لپاره د طالبانو ټولې غوښتنې چې یوه بیلګه د 15,500 طالب بندیانو خلاصون یادوي پر ځای کړي، خو طالبانو لا هم د ولس غوښتنې نه دي منلې. طالبان بیا پر حکومت ورته نیوکې کوي او وایي اصلا د ارګ چارواکي نه غواړي چې سوله وشي. د بین الافغاني او په ټوله کې د سولې خبرو له جریان سره یو ځای همدا خبرې او ادعاوې پیل شوي چې حکومت طالبان او طالبان بیا حکومت سولې ته نجمنتیا باندې تور نوی. دا هم دی روغی جوړی لپاره په قطر دوه کې د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ خبرې لا ادامه لري، خو په دې تیر څو ورځو کې د پرمختګ خبره نه ده شوې. افغانان په همدی تمه دي چې د دواړو خو ترمنځ خبرې به جګړه ختم کړي، خو د دوی د انتظار ورځ تر بلې وګدیږي او هر ورځ د جګړې لامل په ور کې سوځول کیږي. سولې ته رسیدو لپاره بیا پاکستان او امریکا ته ډیره اشاره کیږي چې د دوی ریښتینی هڅې کول شي افغانستان کې سوله تامین کړي، خو یو شمیر تحلیل کوونکي بیا همدا روانه جګړه د همدی دواړو ودونو په شمول د یو شمیر نور بهرنوی هیوادونو کار بولی او وای دغه هیوادونه نه غواړي چې افغانستان کې د جګړه ودرېږي. تازه افغان حکومت هم د پاکستان د بهرنی چارو وزیر شاه محمود قریشی هغه څرګندونو ته خبرګون خودل چې ویلی و د امریکانه وی حکومت د طالبانو سره په شوی هوکړشمن پاتې شي. د افغانستان د بهرنی چارو وزارت ویلی د دې پر ځای د پاکستان طالبان اوربان ته وهڅوي. د افغانستان د ملي امنیت پوخانی رئیس رحمت الله نبیل هم ویلی چې پر پاکستان د امریکا فشار کول شي چې ریښتینی سولې ته زمينه برابر شي. خود ولسمشر لومړی مرسل امرالله صالح بیا په دې باور دی ویلی چې یوازینی هیواد پاکستان ته چې د طالبانو لپاره د ډیر امتیاز ګټلو په هڅه کده. اوس تر ټولو مهمه پوښتنه د افغانانو لپاره دا ده چې که طالبان سولې تنیت نه لري، نو ولې بیا افغان حکومت ورسره خبرو ته لا ادامه ورکوي؟ او که قربان د اصوله د پاکستان او امریکا پورې تړلې خبره وي، نو دوی به کله راضي کیږي؟ قدرمن اوریدونکو، تاسو ته سلامونه وړاندې کوم. د نکاس په خبرو نظر خبرونه کې نن ورځ بحث پام دی موضوع دی. زمان الله زړور مو د بحث لپاره سره دوه قدرمن میلمانه دي، د پانتون استاد محترم حضرت جعفر عرب او همدارنګه د طالبانو پخوانی قومندان محترم قاری صاحب فریدون حنفی. تاسو دوه د خره غلاس وایم. قدرمن اوردونکو، تاسو هم کولای شئ په 0212825250 او په 0212825250 شمیرو باندې اړیکه ونیسئ، د موضوع په اړه خپل نظر شریک کړئ او همدارنګه له میلمنو مو پوښتنه وکړئ. استاد محترم، تر ټولو لومړی هم تاسو راځو. الحمدلله محب وای طالبان د سولې نیت نه لري. مننه تاسو ته او درون میلمنو هیوادوالو ته سلامونه وړاندې کوم. په اوسنی وخت کې او د سولې بین الافغاني مذاکراتو لړۍ چې دوام لري، ادبیاتو ته توجه ډیره مهمه ده. په اوسنی وضعیت کې موږ باید دې هڅه او کوشش وکړو تر څو د سولې لپاره حداقل یو مثبته نتیجه او ګام واخلو. نو بالخصوص د حکومت پر اس کې هغه خلک چې دوی د لوړې کچې مدیریت کې قرار لري، دوی باید د سولې ادبیاتو او الفاظو ته ډیره توجه وکړي. که چیرته دوی په جمهوریت باندې ننګه کوي، نو زما لاندې پر دا یو معکوس عمل دی او په دې اوسني وخت کې پر جمهوریت باندې ټینګار او د نن نرمښت خودل ستونزې ایجادوي. او اوسنی وضعیت کې دا تاسو چې ګورئ د سولې د مذاکراتو نتیجه چې په ټاپه ولاړه ده، او بین الافغاني مذاکراتو لړۍ توقف موندلې، د اجنډا پر سر باندې دوی یو تفاهم او همغږۍ ته نه دي رسیدلي. ستر علت همدا ده چې د دغسې ادبیاتو په کارونې سره مخالف جهتونه یا مقابل جهتونه د سولې هغه لیوالتیا او اراده چې لري هغه کمی. نو د حکومت مسؤولین دوی باید د سولې لپاره زمینه سازی وکړي، او د سولې لپاره د دغه ویناو پر ځای جامع لارښوونې. استاد، تاسو یادونه وکړه، اشاره مو وکړه چې د سولې خبرو یا هم په ټوله کې په دغسې وخت کې هغه ادبیات د خبرو ډول دا یو بیل اړخ دی، خو خپله دا خبره چې طالبان سولې ته نیت نه لري ریښتینی ده کنه؟ ریښتیا هم طالبان سولې ته نیت نه لري کنه؟ غوی لري ته حکومت دروغ وای. زموږ د جمهوریت د مدافعینو ستره تیروتنه او ستونزه هم دا ده چې دوی د دې پر ځای چې خپل تصامیم له طالبانو سره هلته په میز کې شریک کړي، دوی د نورو دروازو ته په تمه پاتې کیږي. که تاسې فکر وکړئ، اوسنی نوې اداره چې په امریکا کې د بایډن تر مشرۍ لاندې د فعالیت آغاز کړی ده،
هغه دروازو ته دوی په تمه دي تر څو یو بل هدایت یو تغییر راشي او دوی د خپل ځان د منفیت په خاطر باندې راوسرخي. نو د دوی دا ادام پروسه ده چې طالبان هغه مخکنه کوخخ یا هم علاقه مندی چې د سولې ته د رسیدل لپاره درلوده په مرکچې پلاوي سره موضوعات مطرح کوو هغه به کمرنګه شوي، خو ستر علت د امریکا د نوي ادارې پالیسیو ته په تمه پاتې کیدل دي حکومت، یعنې ممکن داسې یو پالیسي رامنځته شي چې هغه د دوهې تړون وننګوي ستونزې پکې ایجاد کړي. همدې موضوع ته استاد محترم بیرته راګرځو، د تړون موضوع ته راځو. قاري صاحب ته چې بله پوښتنه بله ده مطرح کړو، انفی صاحب، که چېرته طالبان رښتیا هم سولې ته نیت نه لري، بیا افغان حکومت ورسره ولې دومره خبرې لا پسې اوږدوي؟ اوس هم بین الافغاني مذاکرات ادامه لري، که څه هم پرمختګ پکې نه ده شوی، بیا ولې حکومت ورسره خبرو ته کینی؟ نحمده ونصلي علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا صدق الله العظیم. لومړی خو تاسو قدرمن میلمه د تخنیک همکارانو د راډیو اوریدونکو ستاسو سلامونه احترامات وړاندې کوم. راځو ستاسو پوښتنې ته. دلته خبره دا نه ده چې طالبان د خپلې خبرې ترجمان دی او کنه دی او بیا چل کوي کنه کوي، او دلته تاسو خبره د بین الافغاني مذاکرات وکړه. بین الافغاني مذاکرات په کوم په کومه معنی بین الافغاني مذاکرات کوي؟ په خپل کور کوي، په خپل چوکاټ کې وي. افغان حکومت لا ورته چمتو کړی او لګلې ده، نو اخو پنځه په شاوخوا کې کسان په قطر ته ورغلي کنه، قطر دوه کې. نو دلته اوس خبر دلته موږ دې ته سره بین الافغاني مذاکرات ویل نه شو په یو طرف کې وګورو. کبه چیرته جرګه د بل په کور کې جرګه کیږي، موږ سید ورتلې شو. خو دلته خبر دا ده چې افغان دولت کلم چې یو اقدام کوي، کاش دلته اوس د افغان دولت یو مدافع ناس وي چې دا غو نه د ځینې پښتنې مطرح شوی چې دا غو ځوابونه ویلې. او هغه چې دی لکه څنګه چې زموږ دشمن هیواد په کفري پاکستان چې هر څه د کفر سره برابر دي، چې اول ملامت کو او اوس نړۍ ته او خو دین چې څومره موږ سره په حالات روان دي، نو دغه څه دی هر اړخ چې دی اول یو پړم کې مړم کې هر څه په صحیح معنی روان دي. ګورې دلته مخ کې تاسو شهیدانو چې کلم چې د لومړي ماوین د طالبانو اعدام خبره وکړه، ګورې دلته دوی په خپل طالبان وای چې موږ شریعت غواړو، شریعت نافذول غواړو، خبره ته شریعت کې خو بیا اوس حد جاری کولم غواړي. صحیح ده، نو کله چې دا غوی په بندیانو حد جاری کیږي، د څه خوند چې دلته یو څوک را پاسيږي په خپل سر باندې بندي اعدامي، هلته قاضیان شته دي قانون شته، خو دا نه مني چې دوی بندیان دي په حق نیول په نه حق باندې نیول شي. نو اوس دلته د سیده اوس چې دی یو څوک محکمې نه کور ته تلو کور کې ویل څنګه چلو قاضي ملامت کولم خو ما ځان نه ملامت کو، نو دوی په کم څه بو مني کوم څه منلی دي؟ په کوم خبره باندې دوی ژمن خبرې ته دوی ژمن پاتې شوی؟ کومه وعده دوی وعده پاتې شوی ده؟ کوم څه د دوی مفکوره د دوی روانه چاره او د دوی کړنې د دوی سره همیشه په ټکر کې د خلی خبره او د لاس کار د سره په ټکر کې د دین اسلام خو پرېږ ده. ګوره ما مخکې خبرو کې ویل چې مثال دوی نافذول د شریعت غواړي، اما په خپل بیا ژمن نه دی ورته، بل د پاره حد جاری کیږي خود د پاره نشته. دوی دیو سړی برنه حق په سنگساری برنه حق دی ګور هغه فجایع کده دوی مونږ یاد کو د سره والله قسم کې انسانيت کې وی اسلام خو پرې د عدالت خبره چې د سولې دا مونږ بیت په اوس یو څنګه چې سولې ته نږدې شي ویو دلته کدوې غواړي کنه غواړي ان شاء الله صلح برازي، او هر هغه څوک چې د دوی پلوي وی مثال د دوی خوخون کې وی یو تعداد خلک شته چې دوی غواړي کنه غواړي صلح برازي، یعنی د نظام بندونه غواړي او غواړي چې موقت حکومت ومنځته کې اغه خلک هم د دوی خلک ځکه موقت حکومت نتیجه مونږ لیدلې و په تیر کې. خبر دلته دا ده تاسو خبرو کې مداخله وکړه، ما ویل چې کچیرته دوی نه غواړي سولې راشي، طالبان نه غواړي، نو بیا به څنګه په خپل سر باندې سولې راته دي؟ طالبان او کچیرته سولې غوښته ولې جنگ کوو؟ صحیح شو، کله چې د کفارو پر وړاندې جنگیدل دا وطن ولې په اشغال ورکو؟ هغه وخت کې چې افغانستان بغیر د څو ولایتونو ټول د طالبانو په امانت پاتې شو، د طالبانو په قبضه کې اوسېدا، امریکایان راوستل تقریبا د سیوې چې دوه څلوي هیوادونه او د میدان د جنگ نه په شریعت کې تخته حرام ده، د حرام کار دی وک هغه لوري ته دوی وتختیدل کوم لوري نه چې امریکایان راغله. صحیح شو، دوی دا هغه وخت نه دوی په دې حالات باندې خپل دي، ولیک طالب غواړي کین غواړي
بل ډله غواړي کوي نه غواړي ان شاء الله صلح ته موږ نږدې شوي دا ولس صلح غواړي او صلح دی الله حکم دی په دغه وخت کې ولې رانغله لکه تاسو وایي چې طالبان که غواړي که نه غواړي صلح به رامنځته کیږي ولې هیڅ پرمختګ نه کیږي تر اوسه هم جګړه توده ده نو دوی که چېرته په دلته خبره دا ده چې ځینې وخت کې قرباني چې د رنګ راوړي او د چا قسمت کې چې څه لیکل شوي وررسېږي شهیدان نو ته به جنت فردوس الله جل جلاله ورکي او زخمیانو ته به مجر ورکي او دوی چې چېرته مردار شوي جهنم تن تنبول به الله غرزی کاغه طالب کاغه دای شهر هغه څوک اسلام په وړاندې خبره مې دلته استاس پښتنه ته چې دې کچیر د صلح شوی به دا پړ وړ به چیرته معلوم شوی دلته خود اسلام په جامعه پرنګین به څنګه معلوم شوی دلته خود دوی معلوم شو اسکنه یعنی پړ شو ټول نړۍ ته معلوم شو چې طالب د چا په سر روان دی د چا خبره مانی د چا خبره ټینګی هغه موحدی په سیمنډي وای هغه تعهد په سیمنډي وای چې امریکایانو سره امضا کړي اما دلته افغان حکومت چې په علماء فیصله ور سره کوي د ولس په منځ کې دینه تختی تیر مننه تیر من استاد محترم کرا شو تر ډیره پوری یو بل مهمه موضوع ده چې آیا رښتیا هم یوازې پاکستان او امریکا ده چې نه غواړي چې په افغانستان کې سوله راشي ځکه تر ډیره پورې زموږ کوچنی او لوی کار د پاکستان یا امریکا پورې تړل کیږي هغه کار چې مطلب زیان موږ ترې نه وینو یا افغانان په ټوله کې ترنه زیان ویني که زه ووایم چې موږ د نړۍ د ټولو هیوادونو همکارۍ ته د سولې په پروسه کې ضرورت لرو بالخصوص که تاسې فکر وکړئ دا اسلامي نړۍ په خوب ویده ده او د افغانستان سره د سولې په مذاکراتو کې دښمنی ده په کار ده چې اسلامي نړۍ هم خپل هڅې وکړي او د سولې د پروسې د بریا لپاره چې په راتلونکي کې یو تضمین شوی اسلامي دولت چې هم شموله اوسي او دغه څلوېښت کلن بحران ته د پای ټکه کېدي یو اړتیا ده باید وشي او د اسلامي نړۍ همکارۍ ته موږ ضرورت لرو د طالبانو دریز لپخوا نه معلومه وه هغه دغه ټول مسایل سنجولي او غوښته چې د افغانستان څلوېښت کلنه کشاله په بنیادي او بنسټیزه توګه حل کړي د امریکا سره د دوهی تړون زما لاندې دا ډیره مؤثر او کامیاب تړون وو خو چې ژمندوی ورته پاتې شي که تغییر هم راځي مثبت تغییر واوسي او یو خل لوري ته یوسي ولې افغان حکومت په دې باندې د بیا ارزولو ټینګار کوي د امریکا نوی حکومت هم وایي چې دغه تړون به ارزول کیږي او افغان حکومت دې ته خوښي ښیي اما پاکستان او طالبان دې شوي وایي چې په دې تړون باندې باید پاتې شي امریکا تړون خو د دولت په استازیتوب د طالبانو سره شوی چې طالبان ته یو دولت په توګه نه پیژندل کیږي او د افغانستان د اوسنی کشالی د حل لپاره هغه معاهده له ډیرو جامع او هراړخیزو څیړنو نه وروسته پرې توافق هوکړه صورت نیولې ده نو په ژمنه پاتې کیدل دا د امریکا د حیثیت لپاره هم ډیره مهمه ده او د دغې هوکړه لیک موضوع دا یوازې د طالبانو او د امریکا ترمنځ نه بلکې د اجرایي ضمانتونه صورت نیولي که تاسې وګورئ په معاهده کې څلور عمده برخې وجود درلوده یو دغې له جملې نه د طالبانو له لورې چې کوم مکلفیت وجود درلوده په راتلونکي کې د افغانستان له خاورې نه یا اوس لپاره چې د دوی تر کنټرول لاندې کوم سیمې دي د امریکا او د هغې د متحدینو په خلاف به اقدامات نه کیږي د ملي امنیت تحدید به له دې سیمې صورت نه نیسي او دویم مکلفیت چې هغه د طالبانو په وړاندې امریکا درلوده هغه د خارجیانو وتلو یعنی د بهرنیانو وتل دغه معاهده او موارد دي چې دا عمده مسایل دي او دوه نور چې هغه بین الافغاني مذاکرات او د راتلونکي نقشې پر اساس باندې د افغانستان د نظام او د حکومتدارۍ مسله ده هغه به په بین الافغاني مذاکراتو پیباس کیږي او د نړیوالو ټولنو چې هغه د ملګرو ملتونو امنیت شورا تاییدي وده دې معاهدې په هکله دا صورت نیولې نو که تغییرات راځي نو دا تغییر به مثبت وي او که چیرته یو طرف هم له معاهدې نه له ژمنتیا نه خپي وباسي د افغانستان اوسنی بحران به لا بد حالت ته ځي او د دې بحرانونو تجربه به ولسونه پښتانه په دې برخه کې استاد پیدا کیږي چې ولې افغان حکومت له دغې تړون ډار لري او وایي چې دغه تړون ته دې بیا کتنه وشي ودې ارزول شي یا په ټوله کې امرالله صالح ویلي دي چې په دغه تړون په اساس باندې طالبان ته د حد نه زیات امتیاز ورکول شوی دی د دې تړون موارد له ماغه شروع نه چې کله مذاکرات کې د خلیلزاد تک او راتک
او د دې ماهیدی موارد او محتوا له دوی سره شریکه شوی ده. په هغه وخت کې دوی هیڅ یو غږ هم پورته نه کړ او بل اخر د ماغه ماهیدی له مخې د بندیانو خلاصون موضوع چې مطرح شوی و هغه ومنل شو. بین الافغاني مذاکرات ته چمتواله وخوذل شو او د یو اساس په توګه په طرز العمل کې بل اخر د ډیرو جنجالونو نه ورسته افغان دولت دا ومنل. نو که په دې ماهیده کې ستونزه یې خو دوی به د مغه اول نه دا موضوع رد کړی وای. زه وایم د افغانستان د اوسني شتو ننګونو او بحرانونو د حل لپاره د امریکا سره ماهیده د دوهی تړون بنسټیزه موضوع وه او افغان مرکشي پلاوی دې هم دغسې یو فکر وکړي چې یو بنسټیز اقدام دی د طالبانو سره پر میز یو توافق ته ورسئ چې هغه د ټولو پر ګټه باندې راوڅرخیږي او ملي مفادات پکې خوندي پاتې شي. ډیره مننه استاد محترم. حنفي صاحب کرا شم دغه د تړون موضوع ته یم په جګړه کې د امتیاز موضوع ته امر الله سالي تازه ویلي چې پاکستان د طالبانو لپاره د غرب نه د ډیر امتیاز ګټلو په هڅه کې دی، یعنی په روانه جګړه کې یا د سولې په تړونونو کې پاکستان په دې هڅه کې دی چې طالبانو ته ډیر امتیاز په لاس ورشي. آیا همدغه جګړه هم د دې لپاره روانه ده چې طالبان امتیاز ترلاسه کړي یا هم واک ته ورسیږي؟ جنگ کې به امتیاز چې وي او د جنگ به بریا د چا وي، جنگ کې خودواړه لوري چې دی ځانمنې کیږي به ځان تاوان چې دی ټول ولسترسي. مخکې استاد په خپل خبرو کې یو خبر وکړل چې طالبان د یو دولت په ګمنل شوی دي. عجیب زمونږ عدالت خبره دی، بیان ازادي خبره ده کنه. اوس موږ چې کله وایو چې زمونږ دولت اسلامي دی نو زوجل کېږه مثال کنه، که استاد وایي چې طالبان باید دا وکړي او طالبان منل شوی دي کنه په دې ار چې منل کېږي نو الله دې بس د تازه لري د تازه ګرځي. خبره به دې کړه، مونږ په دې نه پویږو چې دوه کې څه ویل شوی، نه زه پویږم نه استاد پویږي نه تاسو پویږي نه ولس پویږي. مونږ بار بار مونږ په خپل خبرونو کې په مختلفو رسنیو نه مونږ د دولس د غک پورته کړي دا دی ولس غک دی زمونږ غک نه دی. کومې خبرې چې د دواړو طرفانو په منځ کې دي، که افغان طالبان دي او که افغان دولت دی، دا باید ولس ته څرګند شي، روښانه شي چې دوی څه ویل لري، څه پوچې شي باندې بوخت دي سره. خبره کله ته بین الافغاني مذاکرات شي مامخ کې ویلي ولس ولې تینه نه خبرېږي؟ بین الافغاني مذاکرات په څه معنی؟ مامخ کې تاسو ته دا خبره وکړه، دا اوس یاد طالب لوري زه باوري یم چې زمونږ غږ مخکې لدی چې زمونږ ولس او چارواکي ووري، دوی خبيسان ووري او زبی الله کاظم کزما غږ ووري، دوی اوس واضح کی چې دلته بین الافغاني مذاکرات په څه معنی؟ د بل په هیواد کې دغه هیواد کې چې مونږ ټول عمر د اسلام په نوم باندې مونږ باندې تجارت وکړو، مونږ زب زب کړو، زموږ دولتونه را باندې در بدر کړل. ګوري دغه غږ افغان حکومت ورته ویل چې په کور دننه دوی هر چیرته چې غواړي دوی وسره د سولې خبرو ته حاضر دي. په کور دننه نو په کور دننه کوم دي؟ خو ولې ورسره لاړل بیا دوی ته؟ خو دلته خو خبره د نړیوالو ده کنه. دلته خو مونږ یو طرف نه وایو چې غلطه وي غلا وکړو کور ولاته بیدار کینه، مونږ یو طرف دغه غونډه ټینګی غو نه. خبره پدې ده چې دوی اوس نړیوال هم دلته مجبوریتونه په دې باندې کوي نه کوي. د ولس هغه کوم خبرې چې دي، شاید دا خبرې ولس استازي ولري ال پارلمان د وکیلانو سره خبرې شي وي، مشوره شي وي، په دې باندې جلسې شي وي، د ولس دا غږ بدرګه شي وي، امکان ولري دي کې خیری خو له دا خلکو ته خای وس. دلته مونږ افغان طالبان په دې مونږ ازمری بولو، په حق هم بولو او واقعا د دوی ارسه ته ایدو کو دی دغه تخپلواک مذاکرات کی او دغه مذاکرات سره د پیل دو سره خو اوربند ونکو. همدارنګه کدی د مذاکرات په لومړی پړاو کې چې دا اوس کم څه ویل کیږي د دې په پاتره رسیدو کدی اوربند اعلان کو او خپلواک دی افغانستان ته راستانه شو. دلته خپل ټغر کې اصل خبري وکړلې نو مونږ بیا دلته په دوی باندې د ولس مونږ نه د ولس باور بمې پی او ولس بم ټول ورسره مونږ بم دوی تاییدو او مونږ بیا ځنې کوم خبرې چې مونږ کړی شاید هغه د دوی سره ولس نشته. اوس له طالبان سره ولس نشته؟ نه، دوی خو یې وایي اویا سره نه خبره دوی تر واک لاندې ده. دوی خبره برعکس کوي، حکومت په نسبت حل کیږي. نو خبره دلته دا ده چې اوس مونږ تاسې څه لیدلی دغه سی کوم څوک راغلی چې زما ستونزه حل کړي، کوم څوک راغلی چې ما عریضه کړې ده او دوی عادلانه فیصله کړې زموږ ترمنځ؟ تاسو لیدلی دي که اسې مونږ یو ګورئ، ما په خپله تقریبا کم او زیات 5 کاله د دوی په صفونه کې تیر کړم، د کابل نه نیولې وردګ، وردګ نه لوګر او اخري سر نګرهارو.
ولی دل تیر چوف زمون په مخ کې هغه دیرش فیصد چې دوی په خپل واک کې یادی کنه هغه هم دیرش چوکی خو خیر دوی برعکس خبره کوي کنه چې مطلب زمون په حساب کې دیرش تا او یاد د دولت د خودی برعکس خو د ځان تاړي خبره ده هغه دیرش کوم چې د لس چې دی هغه د سره دی منینه هغه لس خواران چې دی مجبور دی الته پراتی دی او د لس په زور رانی ولی دی ډوډۍ په زور ته اخلي جامې په زور مینځي امدارنګ خار نه رنگارنګ شینه په زور راوړي نو کله چې دوی کې پیښه وشي پیانی عملی پی وشی جنازی او خپل مړی په دوی باندې وړي د دوی په کچرو باندې تړي په دوی باندې اړه اخوا خبر دلته هر چې دی وس ګوره من غوايو دوی دی زمریخ سي دوی وم په حق او بلو خدا یو جستي او زرین چانس ته دوی ته چې موږ د دوی د دخلینه او د اوربن کلمه وورو او همدارنګه هیواد تراستانې شي ډیر مننه استاد محترم انفیس اوربن ته اشاره وکړه لپاره پټوله کې بیا افغان حکومت هم اوربان باندې ټینګار کوي هغه څه چې ولسی هم غواړي تر ډیره پوری نړیوالم په دې باندې ټینګار کوي چې اوربان دی وشي واځي طالبان دی دوی د ځینو دلایلو په اساس باندې وایي چې موږ اوربان ته غاړه نک دوغو بین الافغاني مذاکرات کې په اوربان باندې بحث کیږي مهمه خبره ده چې د اوربان لپاره د امریکا فشار په پاکستان باندې او کنه د پاکستان فشار په طالبانو باندې مهم ده ځکه رحمت الله نبیل وایي چې امریکا په پاکستان باندې کچته فشار او رسول تر سیږي امدارنګ بیا افغان حکومت وایي چې پاکستان دی په طالبانو باندې فشار وچ اوربان ته وحڅي کی خب پختنه ده خو مخکې د دینه چې د دې پختنه تحلیل او جواب تراشه په زبایت د حنیفی سپ مخکې چې کوم خبره وکړه دغه په زوال کې باید وې مچې دغه جمهوریت چې شل کاله کې دوام یې موندلې په دې جمهوریت کې د جنگ تجربه چې چا درلوده خپل منځي جګړې او ملي خیانتونه ترسره شول چا محکمه صورت ونیو په کوم معنا عدالت په کوم کچه تطبیق شوی دلته وجود لري نو د دې حکومت نه د ولسونو رضایت ته کتا شي وګوري ټاکنې صورت ونیو په ډیر کم تعداد خلک ټاکنو ته لاړل او حتی د دې حکومتداری هغه مشروعیت تر سوال لاندې د رضایت د خلکو نشته ده زه د یو افغان خاري په توګه د دې سیمې د اوسیدونکو په توګه زما تمه او غوښتنه او هیله له دولت نه دا ده چې سولې ته د رسیدنې لپاره باید له نرمښت نه کار واخلي او دا د ټولو ولسونو غوښتنه ده او دا یو فشار ده که چیرته حکومتي چارواکي د ولس د استازو په توګه ځان معرفي کوي او دې فشار ته توجه ونه کړي او دا نالیدلی ونیسي نو ممکن ډیر نور ستونزې رامنځته کړي راځو د تاوتریخوالي په تړاو که تاسې د دوحې تړون ته مراجعه وکړئ هلته د تاوتریخوالي مسله واضح ده ویل شوي چې د بین الافغاني مذاکراتو په لړۍ کې به د تاوتریخوالي موضوع د جامع اوربند مسله دا به تر بحث لاندې نیول کیږي او د یو سیاسي نقشې له تعریف نه وروسته چې د تاوتریخوالي مسله به کمیږي په هغې وخت کې اوس دا د دواړو طرفینو د دواړو جهتونو د هغې وړتیا او د رایت پورې تړاو نیسي چې څنګه دوی کولی شي د یو څه په لاس د لاسه ورکولو په مقابل کې دوی هغه ارمان چې د ولسونو دی هغه لاسته راوړي چې هغه د تاوتریخوالي بندیدل یا د تاوتریخوالي ټیټې کچې ته راوستل دي یوازې دا د سولې د مذاکراتو لړۍ چې دوام مومي دا په دې معنا نه ده چې خلک دې له مخکې نصري کرښې وکښي او په خپل دریځ دې ولاړ واوسي نو معلومه خبره ده او د دوحې تړون دا خبره واضح کړه چې د اسلامي حکومت سره به د امریکا راتلونکي مثبتې اړیکې دوام پیدا کوي او اقتصادي کومکونه به ورسره صورت نیسي او د باسازۍ په برخه کې به دوی ونډه اخلي نو د دوحې تړون چې دوی د یو اساس په توګه په طرز العمل کې منلې په هغې کې دا خبره واضح ده چې دا جمهوریت چې په اوسنۍ سیستمونه تاسې ګورئ په خپل حال نه پاتې کیږي او د اشخاصو تغییر ممکن د تاوتریخوالي د کمیدلو یو بدیل اوسي ډیره مننه انا فیس برګرځو تاسو ته استاد محترم وایي چې سولې ته رسیدو لپاره یم پټوله کې د تاوتریخوالي د کمښت لپاره مهمه ده چې یو څه باید
مشخصا نکته یوازې حکومتونه خودلو یو څه باید لاس ورکول شي، هم ځین غوښتنه باید خلک تیر شي، یا په ټوله کې اشاره ممکن دي چې طالبان یا مقابل اړخ کچیرته حکومت ته شامل شي، یا داسې یو نظام رامنځته شي ټول شمول وي، کېدلی شي جګړه ختم شي. په لومړي سر کې خود د یو خبره د پاړه باید چې ګونګه پاتې نشي، چې دی ویل چې عادلانه محکمه چیرته شوې ده، په کومه توګه مونږ نه بریا په دغه حساب باندې ویل چې څه مونږ نه دي کړی. آیا دا ټاکنې خود بالکل په بډه والی چې څومره شفاف ټاکنې وشولې، او د ټاکنو په ورځ هیڅ داسې کومه پیښه الحمدلله ونه شوله. ولسمشر غني د ټاکنو د اکثر تر رایې په تایید سره کېناسته. خبره دا ده چې باید مونږ پوهیږو افغان طالبان ورونه کچیرته شرطونه راوړي هغوی ته به معلومات شوي وي. زمونږ په خبرو دوی پوهیږي چې مونږ څه وایو، او هغه په وس شاید چې بحث هم کوي دا ځینې ځینې چې د راډیوګانو څنګه کې ناستي. خو خبره دا ده یو وار دی وای چې لا حول ولا قوت الا بالله العلي العظیم. را پاتې چېږي په خوانی حالات ته په کتو دی عادلانه فیصله په خپل ځان سره وکړي، په خپل بچو دی ورخمیږي، په خپل ولس دی ورخمیږي. دی الله هغه لوی قهر نه دی وویریږي کوم چې د معاشر ورځ چې الته ګوره ډیر سخت سخت عذابونه مونږ باندې را روان دي، او الته بیا دی الله انیول چې دین نبت شرب بکله شدید دلانی ول ډیر سختی. نو خو خبر هم داده چې دی الله دا حکم چې وصل خو خیر، او دی ولز غوښتنه دا باید د وومنی او نور د شرط فرمایشي شرطونو نه او د امتیازونو نه تیر شي. لوی امتیاز دوی د پاره داده چې په کومه ورځ دوی راځي، په هغه ورځ باندې هغه تاریخ نه مخکې چې کوم رقم جرمونه کړی وي هغه دوی ته بخل کیږي، ولز غیږه ورکي، ولز پمنس کی پراتلم چې به دوی مدريږي ټاکنو ته، یو څوک د ریاست جمهوریت ته ودريږي، څوک د پارلمان ته ودريږي، او همدارنګه څوک د ولایتي شورا ته ودريږي. ټاکنو مسله مې یاد کړه نفي صاحب، ټاکنو ته خو ولسمشر ورته وړاندیز کړی چې که چېرته دوی ټاکنو کې ورسره ودرېږي او دوی وګټي واک ورته پرېږدي، خو څه فکر کوي شرایط برابر دي چې طالبان دې ټاکنو ته ودرېږي او ټاکنې تر زره شي؟ په داسې حال کې خپل د حکومت په راس کې کسان چې وایي چې تاسو ته مشخصا کوم چې عبدالله او همدارنګه ولسمشر غني دوی تر منځ ډېر جنجالونه پېښ نه شول. ګورې دلته په کور کې دوه لوښي ټانګي صحیح ده، ځینې وخت چې سره دوه ګرم شي خامخا یو څه جوړیږي. خبره دا ده ټاکنې خو ته خو لا وخت شته دی چې کله چې ریاست جمهوری دوره پای ته ورسیږي هغه وخت کې بیا چې ټاکنې راځي دوی به ودرېږي صحیح ده. دلته خبره په یوازې په دې نه ده چې ټاکنو باندې ودرېږي، اوس ګوره کدي چېرته د یوازې د وطن غم ورسره وي او د شریعت غم ورسره وي. د هغه حکمتیار راتګ یو ښه مثال دی مونږ ته چې مونږ ګورو دې کې چېرته نړیوال کفر ته سپېړه ورکول او د کفر په وړاندې جنگ کول د چراغلې ودی به د خپل ولسمشر نه ملاتړ کړي وي دغه مقابل کې باندې ودرېد چې راغه ځان کاندید کسي دا خولي. دلته دوی د مراشي سید کاندید به کی ځان هدف داده چې موږ هیڅ کلین سره یو کې دی بیان شو د خلکو خبري وي مونږ مخ کیړو. ګور نړیوال کفر ته زموږ شکست د دغه مرد د جګړې او د دیوینو ته یولو نتیجه او د دې کچیرته موږ اجر او ثواب غواړو. یوازینی هغه شهیدانو وینو ته کچیرته معاشر پر ورځ باندې چې کلم جنت ته ورزو الحمدلله موږ په دې ویاړو، په دغه لار کې به موږ شهیدانی ګو موږ وزو جنت ته د دې داوه کوو. خبره دا ده چې به موږ څنګه هغه شهیدانو ته سترګې مخ کوو. راځي چې دغه شهیدانو په خاطر باندې بس نور تیر شي د خپل حسابونو نه او اوراد شي نړیوال کفر ته دي خاص په یووالي سره، یوازې د صلح په غږ سره. باور وکړئ په کومه ورځ چې په افغانستان کې د افغان طالبانو د صلح غږ وشي نړیوال کفر به په ملا مات شي. ګوري پاکستان کنه خطه د پاکستان خو امتیاز دوی د پاره نه غوړي کنه، هغه کوم امتیاز غوړي خود ځان غمر سره دي، ځکه هغه څومره دشت په مونږ باندې آباد کړی، څومره بلډینګونه په مونږ باندې جوړ کړل، لا هم جوړیږي. کنه دوی دی وګوري د دوی کوم کمانډان راغله جګړې په ډګر کې وژل شوی، د دوی کوم بشر دا زبیولا چې د څومره وخت کېږي چې په دې وایان دی او د څومره ژورنالیستان زموږ شهیدان شو ته ولې نه وژل کیږي؟ همدارنګه نور د دوی کمانډانان ژوند دي ولې نه وژل کیږي؟ خو دوی په دې نه پوهیږي دا کشر کول دغه سر ګروپان او دغه نظامی مسولین دی ولسوالیو دا په دې نه پوهیږي چې څوک لوبي د چا پر وړاندې جنگيږي. دوی دي دغه عالم چې د خپل کوم ولادې هغه چې کودري خلاصې ویل ورته تشریحات ورکي لکه دي خو مراته وشي لکه د نورو نظریات هم غوري لکه په خپل مطالعه وکي. خو او کچیرته نه یوازې نه خبر ده ولې دوی ته موبایلونه نه پریدي چې د انټرنیټ استعمال کوم دارنګ ولې رسنی دا اوس کدی چیرته غوري د سره بخامه خشه خو نورم کشران ناس دي کنه دا اوس ولې اوس نه پریدي داس مون خبري ووري. خو په دې مون پویګو دا خبره زکه په داوی سره کوم چې مون دغه شوري دلی مون ناس
کله چې غړی اوسي په ګروپ کې په هیڅ نه پوهېږي، خو کله چې سر ګروپ کېږي موقف ته رسېږي، بیا پوهېږي چې څوک د لوبې د چا دپاره جنګ کې څه دپاره راپاسېدلې، وژنې څوک، کونډه رنډه یتیم د چا پاتې کېږي، وطن د چا ورانېږي، بونس او افتخار د چا دپاره روان دی. ډېره مننه استاد محترم. بېرته راځو هم تاسو ته. خپل افغانان توانېږي نه او که نه غواړي چې سوله وشي، ځکه انفی صاحب اشاره وکړله چې د طالبانو جنګیالي هم هغه څوک چې په سنګرونو کې په ټیټه کچه باندې دوی د نورو په اشاره باندې یا پیسله باندې د پټکو چې غولېږي دوی جګړه کوي. اوس خپله که چېرته موږ راشو افغانان سوله نه غواړي خپله او که نه نه توانېږي چې سولې ته دې ورسېږي. افغانان د سولې نتیجه د نورو خلکو په عیناکو کې ګوري. که چېرته افغانان متحد واوسي او د خپل ملي مفاداتو لپاره د خپل شخصي ګټو نه تیر شي، د ټاکنیزو ټیکټونو له ګټو نه تیر شي، نو سولې ته رسېدنه ډیره اسانه ده، ځکه موضوع اصلا پر ملي مسایلو باید راوڅرخیږي، نه د ډلو ټاپلو ګروپونو پر ګټو باندې. خو دغه جګړه د افغانستان دا یوازې د افغانانو ترمنځ نه، بلکې د نړۍ د ابرقدرت هیوادونو هغه جګړه ده چې د دوی د قلمرو نه اخواته په افغانستان کې تر ازمایښت لاندې نیول کیږي. په افغانستان کې تاسو وګورئ بیلابیلې بیلګې د شواهدو او اسنادو سره وجود لري چې د نړۍ د مخالفو قدرتونو ترمنځ دلته جګړه روانه ده، او دا تفاهم یا هوکړه لیک چې د طالبانو سره صورت نیولې په هغې کې دا ټول اجرایوي ضمانتونه او میکانیزمونه پام کې نیول شوي دي. نو افغانان د لوړې کچې مسؤلین سیاسیون دوی هم د نورو خلکو پر اشارو باندې مخې ته ځي او دوکه شوي دي، لکه مخکې چې حنیفي صاحب وویل. حنیفي صاحب هم د طالبانو په ډله کې جنګېده، اوس پښیمانه ده، وایي زه دوکه شوی یم. په کار خو دا و چې دی دلته دی جمهوریت ته راغلی وی، باید محکمه شوی وی، د عادلانه محکمې او پروسیجر دی، د هغې نه باید تیر شوی وی. پښیماني یوازې اکتفا نه کوي، باید موږ عادلانه محکمه ولسونو ته په میراث پرېږدو. د حکمتیار صاحب خبره یې وکړه چې حکمتیار صاحب راغلی وی دغسې د طالبان هم راشي. د افغانستان قضیه چې د سیاسي حل لاره غواړي، حقوقي حل لاره او نورې لارې پیشبیني کول دا معقوله نه ده او نه سنجیده ده. خپل حکمتیار صاحب تاسې خبرې اورئ، ګورئ، ټیم یې ناراضه ده، د دې جمهوریت سره یې هوکړه کړې، خو په هوکړه کې تل د دغې طرف تیروتنه په ګوته کوي. هغه د جګړې یو څه مخه خو نیول شوې ده. نو د جګړې مخه هغه وخت نیول کیږي چې ټول طرفین، همدا خپله د افغان حکومت او د طالبانو جګړه نور استخباراتي کړیو ته او فعالیتونو ته چې هغه تروریستي عمل ترسره کوي زمینه مساعده کړې ده. که چیرته دا جنگ ودرول شي او د مذاکراتو فرصت چې د سولې لپاره وجود لري له دې نه کار واخیستل شي، عملي اقدامات دې ترسره کړي، د حوصلې نه د خلک هغه د بیا چې دوی د جنگ لپاره په کار ده باید وکارول شي، هغه د سولې په پروسه کې کارونه منه ده، ممنوع ده، او دغې نه باید ځان وساتي. استاد رساسو اشاره ممکن د حکومت یا هم واک کې د طالبانو شمولیت وي، که چېرته طالبانو ته برخه ورکول شي، ونډه ورکول شي د حکومت په اډانه کې، آیا باور شته ده چې بیا د هم تنازعات یا هم لانجې ونه شي، ستونزې رامنځته نه شي؟ د طالبانو کوم دریځ چې هغه د سیاسي نظام د ترمیم په هکله ده، هغوی هم دا قابل د قبول ده. اوسنی شل کاله ده، یو اساسي قانون نه تیریږي او چا تطبیق اساسي قانون کوم مورد خلکو ومنه؟ تاسو وګورئ د تیر وحدت ملي حکومت، د مشارکت ملي حکومت راتګ د یو سیاسي تفاهم پر اساس باندې دا خپله له اساسي قانون نه ښکاره سرغړونه ده، او په همدې شکل نور ډېرې زیاتې تېروتنې وجود لري چې دا وخت تقاضا نه ده چې باید هغه موږ ووایو. نو په دغې قانون کې تغییرات، په سازمانونو کې تغییرات، د اشخاصو د ځایونو تبدیلېدل، دا یو اصل ده او دا به کیږي. خو مهمه چې ملت ته ولسونو ته مهمه خبره دا ده چې یو اجرایوي ضمانت د نړیوالو پر همکارۍ وجود ولري چې افغانستان د نور تعریف شي او د جګړې ډګر ته دې نور لاړ نه شي.
ډیره مننه. انفی صاحب، غواړم وروستۍ پوښتنه هم ستاسو نه وکړم. استاد محترم وایي چې یوازینۍ لار هغه سیاسي هوکړه د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ چې وشي، یا هم د طالبانو شمولیت په واک کې یا هم په حکومت کې، آیا همدغه اساسي حل کېدلی شي چې طالبان د حکومت سره ورګډ شي، یا هم په نظام کې د ترمیم رامنځته شي، یو بل داسې نظام چې طالبان یې بشپړ اسلامي نظام یا د هغه د رامنځته شي او ستونزه دې حل شي؟ ما مخکې ویل چې کوم اسلامي نظام د دوی څه د اسلام په سره برابر دي. ما فکر کوم چې استاد باغوی د پاره کار کوي، یا مثال تبلیغاتي جبهه مخکې وړي، زه په دې اوس پوه شوم چې د ټول محکمه کول غواړي، ځکه مونږ خو دا وایو چې حکمتیار صاحب دی ولې محکمه نه شو دایم. نو اوس دام د سولې لپاره یو خنډ دی، اوس کدا ټول طالبان راځي او دا مونږ محکمه کوو په ادام زړو، نو دا خو بیا ډېره سخته بیا واپس شوه. دا په لومړي سر کې د قانون اساسي چوي مادي دي چې دا ذکر شوی دي، هر هغه څوک چې بیا راګرځي صلح پروګرام ته هغه ته چې دي ټول عام امانه باندې عفو کیږي، او کوم مسایل چې لري په دې ټولو باندې غور کیږي د سره، او دا هر ارګان نخلاصيږي. نو افغان طالبان ورونه چې دي راضي دي ته عفو کیږي، ان شاء الله د پی دی خپلواک ویل ته آزاد ژوند بکی، نه بده محکمه کیږي، نه بده سره کوم زیاته کیږي، ځکه چې دوی سره صلح کیږي. کلم چې صلح حقیقي نو دواړه طرفین چې دي سره تیریږي، د ډیرو سره دا چې هغه سره تیریږي کنه تیریږي، ولسونه د خر سره تیری ورته، دولت هم ورته تیر دی، دوی ته عمومي عفو اعلانيږي. خو خبره په دې کې چې تا ویل چې د با راتګ به څنګه وي، د ننوتل حکومت ته یا ترمیم تاسو ویل کنه، ګوري دلته اوس یوازې نه کلمه شې دوی مخالف دي قانون اساسي، فکر کوم دې کلمې سره به مخالفي، ځکه نور خمون قانون اساسي کې داسې څنګه ګورز، ځکه چې د ټولو حکومت سره مخالفي سید اوس په حکومت کې څوک دي بخیر نه ویواله اقرارم بل انسان تصدیقم بالقلب، بسم الله الرحمن الرحیم، لا اله الا الله محمد رسول الله، دا اقرارم بل انسان په دې باندې خلق پوښو چې مسلمان یم الحمدلله، ما تصدیقم بالقلب خدای الله سره دي، دا وظیفه دوی تعالی کله ورکړي چې دوی ټولو حکومت خلق کفار وبلی او دوی د سره نه مني، دوی څوک مني؟ تاسو باور وکئ چې ځنې خلک د شرم او ځنې خلک د دوی د ډلو په خاطر او د وحشت نه دوی هغه ولسونه چې دوی په قبضه کې دی غاګ نه پورته کوي، کنه ډېر خلک د دوی په اړه ډېر څه لري. تاسو میډیا کې ګورئ خبره داسې ده، مونږ هر حق د هغه شی مونږ مدافع یو چې ما افغان ولس پکې محفوظي، ګوره دغه خبرې مونږ پرون کم کولې، ګوره تاسو ګورئ کلم چې شهید ډاکټر نجیب الله د سولې سالار د سولې بنسټګر او د هیواد اتل شهید ډاکټر نجیب الله ملي مصالحه اعلان کړه کنه، هغه چې اعلان کړل کلم چې ملي مصالحه اعلان کړل، همدغه رقم خلک را پاسې دل چې موږ جمهوریت نه منو، دانه منو دانه منو، یو سید دا یو په ماهدی سره یو روسو وته او بریتون موږ پورې موږ مشرانو تا کړ چې موږ جهاد وکړو، چا چې جهاد کړی دی هغه غږ نه کوي چې ما جهاد کړی، اما دا دوه څلوېښت ملکونه راوړل اوس د دوی سره صلح کوي او مسلمان سره نه کوي، نو دا په څه معنا باندې؟ زه په ولسونو باندې غږ کوم او همدارنګه په دواړو طرفونو باندې غږ کوم چې نور دوی ستړي شوي، ولسونه هم ستړي شوي دي، ولس دې ته نه مجبوره کوي چې بیا د دوی په وړاندې راپاسېږي. ما مخکې هم خبرونه کوي چې دا ورکه جګړه کیږي، یو میاشت به دوام وکړي ډیر نه، انشاءالله افوادګر هغه خلک چې پرنګارنګ په شکل د اشکال ورنوتی دي کارونه کوي، دا رسوا دي، دا خلکو پیژندلی، دا ولس پیژني، الله پاک رسوا کړی دي، او بس دا د دوی اخیری وختونه دي، خو زرین چانس دی دا چې سر په ډیر مننه زموږ سره د خبرونه وخت پای ته رسیدل دی. په ټوله کې د موضوع په تړاو باندې د پانتون استاد حضرت جعفر عرب او همدارنګه د طالبانو پخوانی قومندان قاری صاحب فریدون حنفی د دوی دواړو نظرونو په باندې موضوع باندې ورکړل، او زه غواړم لنډ ډول باندې ووایم چې استاد محترم له اوسنی شرایطو ته په کتو د سولې ادبیات ډیر مهم دي چې باید نرم ادبیات وکارول شي، اشاره هم د حکومت چارواکو یا هم د ښکېلو غاړو مشرانو ته و چې دوی باید په خبرو کې ډیر سره نرمښت وخی. همدارنګه د په خبرو د سولې لپاره مهمه ده چې د امریکا سره د طالبانو پر هوکړه باندې ژمنتیا وښودل شي، او همدارنګه وایي د حکومت فعالیتونه هم هغسې نه دي چې ولس په ټوله کې په بشپړه توګه ورنه راضي وي. د تاوتریخوالي کمښت د روانو خبرو یوه برخه یادوي، وایي چې په روانو خبرو کې به په دې باندې بحث کېږي چې تاوتریخوالی څومره کم شي، او د ځینو غوښتنو نه تېرېدنه بیا یو څه ستونزه به حل کړي دی وایي، او جګړه به ختمه شي چې دواړه طرفین د ځینو غوښتنو نه تیر شي او په خبرو کې نرمښت وښيي. همدارنګه بیا په ټوله کې وایي چې یووالی او ملي ګټو ته ژمنتیا یوازینۍ لاره ده چې خپله افغانان سولې ته رسول شي. سیاسي هوکړه یوه بله حل لاره یادوي، وایي چې سولې ته د رسیدو لپاره زمینه برابروي سیاسي حل لاره، وغه اشاره دي ته چې طالبان په حکومت کې شامل شي، هم ځینې غوښتنې له طالبانو سره ومنل شي.
د فریدون حنفی سب نظر بیا دو چې اوسنی مذاکرات زکه بین الافغانی مذاکرات نه دي چې په کور د نن نه دي. دی وای طالبان زکه د سولې نیت نه لري چې دوی پړ او ملامت حساب کې د سولې په نتیجه کې همدارنګه د خبره سونه ده چې د سولې ډېرې خبرې پټې دي او د ولس سره یې جزئیات نه شریکيږي. ولس وای چې له طالبانو بیزاره دي او که غواړي چې طالبان هم په ولس کې داخل شي دا غوی پزرونه کې ځای پیدا کړي د ولس غوښتنې دی ومني او قربان ته دی غاړه کېږي. د په خبره طالبان چیرته غواړي افغانان له جګړې خلاص شي نو ټوپک د پزمکه باندې کېږي له حکومت سره د شریک شي او پراتلونکو کې دوی ټاکنو ته ودرېږي. هغه مشر چې دوی غواړي ترلاسه کړي مشران د سی کاغه د پرلمان غړیتوب او کاغه ولس مشرتوب او کار برخوي. همدارنګه وای په اخیره کې چې اوسنۍ د افغانستان نظام بشپړ اسلامي دی او که طالبان د دې لپاره جګړه کوي چې په افغانستان کې بشپړ اسلامي نظام حاکم شي نو دوی تیروتې دي او ممکن دوی د نورو موخو لپاره جګړه کوي. قدرمنو اوردونکو ستاسو ملتیا هم مننه.